Bismillahirrahmanirrahim. The matrices exercise 1.6 manun last question solve ko question number 6. The question number 6 araba the matrices chapter hum complete. ठीक शो खादी question number 6 के सवच if twice statement खजान पुई कवनो रवा कजड़ा तरीका द Cramer Rule या inversion method है ठीक शो वो question जान सही पुई गई जब दे सही पुई शे नो जवाब बे शे वर कवले if twice the son's age in years is added to the father's age, the sum is 70 years. If twice the son's age, यदि मतलब दारे कचते हुए द ज़वीदा उम्र मंग डबल को in years पर कालूनो के is added to the father's age और बियाई जमा को द प्लार द उम्र सा. No, the sum is 70 years. लकर द ज़वी उम्र चे मंग डबल को और द प्लार द उम्र सा रे जमा को मंग लचरा के 70 साल ला गए. But if twice the father's age is added to the son's age, को बिया दी उल्टा कार मंगू को उसका द प्लार उम्र मंग डबल को और द ज़वी द उम्र सा रे जमा को नो द सम इज 95 years. द दिन लचरा जी 95 साल राजी. ठीक शो यो स्टेटमेंट द बियाउ को रे कचर त मंग दसे चलो को द ज़वी उम्र मंग डबल को ठीक शो और द प्लार द उम्र सा रे जमा को no mun la tsara ke 70 saal la kai ka biya su ku if twice the father's age twice matlab da double ka biya double ku the plar umar aw da zwi umar sare jama ku mun la tsara kai 95 saal la kai khada qism question wachang solve kawai rabata so kai supposition sahi shwa like a solution buli kai dalta as it is biya let the age of the son is x madre matos pata nahi kan che da zwi umar tsumra de aw da plar umar tsumra de نو زبا یو x والم بل با y والم زما مرضی دا ویریبلز دی انون دی دا تاسو خپل مرضی کڅ شي علي ٹھیک شو لکه لیټس سي زما عثمان نوم دی ز خپل یو سمال یو والم دغه ویریبل والم ٹھیک شو بل می دوست دی جواد دغه سمپل سمال جی والم ٹھیک شو نو زبا دغه ویریبل به ز کنسیډر کوم په دې کې x او y مطلب امر چلیږي نو موږ زکه دا ویریبلز ډیر یوز کوو ٹھیک شو let the age of son is x ما مثال کې واغستو د زوی عمر x and the age of the father مې واغستو y چې دا دونه به معلومه ومس ټیک شو according to the condition اوس condition څه وای ګوره x دلته دا کم x چې دی دا موږ ته څه شو کوي د زوی عمر ټیک شو خو به دې کې ویلي په دې اولنی سټیټمنټ کې if twice the son's age اوس دلته دا x ته دې سره 2 ملټیپلای کړی نو وی کچرته موږ دا ډبل کو د زوی عمر ډبل کو او د پلار عمر سنگل غستې نه سمپل y دی د کوفیشنت ماغه 1 دی او د کوفیشنت څه شوی دی 2 شوی دی مطلب په دې کې د سن عمر چې دی ټوایس کړي او د پلار دی ایز اټ اس پر خوسته دی نو دا دونه چې موږ جمع کو دینه براشي 70 او په سیکنډ کنډیشن کې و چې if twice the father's age is added to the son age بلته ویل کنه په سټیټمنټ کې کو twice the father age نو د چل کړي دی x سره 2 نه ملټیپلای کړي د y سره 2 ملټیپلای کړي ځکه چې د پلار عمر چې موږ ډبل کو او د زوی د سنگل عمر سره جمع کول موږ له سره 95 براکای ٹھیک شو دا زمونږ سره لکه یو ایکویشن شو دا بل ایکویشن شو بیا موږ څه وکړو دا موږ ته ودینه بعد وتا سولو کې چې رائټ ان میټرکس فارم ادینه بعد ښه لکه دا سټپ چې دی دلته به ولیکئ څه رایټ ان میټرکس فارم میټرکس فارم کې به څه وکړئ څنګه به لیکئ دا x تیره دی کوفیشنټ سره 2 دی دا کوفیشنټ چې کوم دی دی ویریبل دا برابر دی نه یو میټرکس جوړ کړئ لکه د x کوفیشنټ سره 2 دی مدلته 2 ولګاو د x کوفیشنټ سره 1 دی دا د x کوفیشنټ شو ښه بیا د y کوفیشنټ سره 1 دی د مې 1 ولیکو د y کوفیشنټ سره 2 دی دلته مې دا 2 ولیکو x او y معلومو دا غنه وزن یو میټرکس جوړ کړي او بل د رائټ سیټ چې کوم ټرمز دي 70 او 95 دنه بچو کې یو بل میټرکس به جوړ کړي بیا بچو کې دله بنمونه ورکړي چې لیټ دا میټرکس چې زموږ سره شو دا a شو دا زموږ سره x شو دا موږ معلومو انون ټول عمر موږ په x باندې ریپرزینټ کوو ټیک شو کامنلی او دله موږ څه نوم ورکو یو b میټرکس باندې ورکو دا شو اوس دا موږ حل کوو دا زموږ مرزي ده چې په کوم رول باندې موږ سالو کوو ٹھیک شو که زه وسال کوم بای انورژن میتھډ هغه لګ وګد دی نو موږ یوز کو بای کرامر رول موږ څه وکړو چې بای کرامر رول
په دې باندې به سالو کو. دې لپاره زموږ سره اول څه پکار چې موږ دا ډیټرمنټ به معلومو. ډیټرمنټ به معلوم کو چې ډیټرمنټ از ایکوالز ټو 2 1 1 2. څنګه چې دا په پیرلل لاینز کې باندې کې دغه څه به دا ویلیوز هم په پیرلل لاینز کې باندې کې دا به ته ملټیپلای کوي، دا به ته ملټیپلای کوي په مینس کې ماینس ساين ولیکي. ټیک شو؟ دا فارمولې ده 2 ملټیپلای وذ 2 بشي، دا 2 مې دې 2 ته ملټیپلای کو، ماینس دا ماینس یې دا بدلته یوز کوي، او 1 ملټیپلای وذ 1 1 به د 1 سره ضرب کوي. ټیک شو؟ سو 2 2s are 4 او ماینس ده کنه، 1 into 1 نه 1 راځي او لسه کم ساين دی ماینس دی، نو ماینس انټو پلس نه ماینس راځي نو څه بشي ماینس 1 بشي. سو د 4 نه چې 1 لاړ شي څه بشي 3 بشي. دا نان سنگولر رااله مطلب ډیټرمنټ د 0 برابر را نه لې، نو د بل سین سره د نان سنگولر دی وجه نه موږ سوچ دی مطلب زموږ سره سولوشن پاسبل دا ویلیوز معلومېدل شي. ټیک شو؟ خا اوس دلته تاسو ټو فایند د ویلیو اف ایکس، اوس که چته زه د زوی عمر معلوموم دې لپاره به زه کوم د ایکویشن یوز کوم، ایکویشن نمبر 3. ټیک شو؟ To find the value of x use equation دا equation معلومو x is equals to ax divided by a determinant. اوس دا a determinant خو معلوم شو دا دی. ټیک شو؟ چې a determinant is equal to 3 په دې کې هم دا a determinant یوز شوی دی، په دې کې هم دا a determinant یوز شوی دا موږ معلوم کړی چې دا 3 دی. خو بقایا خبره مسله دار چې اوس ax به څنګه معلومو او ay به څنګه معلومو. خو د ax د معلومولو لپاره وسیل کو چې replace the coefficient of x that is 2 1. ګوره په دې a میټرکس کې بچو کې د x چې کوم کویفیشنټ دی ګوره ته x ورکړای کنه، مطلب دا چې د x دا بد دینه ختم کړي ریپلیس به کوي په څه باندې وس په دې 70 او په 95 باندې، لکه دا b میټرکس دی ما لیکلی دلته چې for x replace the coefficient of x that is 2 1 and matrix a by matrix b that is 70 او 95. نو دا د a matrix د x values چې کوم دي د دې coefficient چې کوم دي دا به زه ریپلیس کوم په څه باندې د b matrix په values باندې. د څه بشي چې ax determinant is equals to ګورئ د x coefficient 2 1 دی البته زموږ څه معلومو ax معلومو، نو دی وجه نه به دا د x چې کوم coefficient دی دا به ختم کړي، دا به نه لیکي، دې به زه ولیکم 70 او 95 به لیکي. ټیک شو؟ 70 او 95 مو لیکو. د دې نه بعد اوس ax کې موږ لګیاو دا معلومو، نو د y هغه به نه چړي، د y دا به څه ولیکي as it is به دغه څه ولیکي. ټیک شو؟ به دا ملټیپلای کوي یو بلتا یا لاول پیدا د دې دا وکړو، اوس د ay د پر به څه وکړي د ay ډیټرمیننټ چې معلوموي تاسو د دې لپاره به مطلب د y دی او د y چې کوم کویفیشنټس دي هغه به لکه دا 1 2 دا د y کویفیشنټس دي په دې کې. ټیک شو؟ ګور دین را روان شوی دی 1 2 1 2 شو دلته کوم په دې a میټرکس کې دا 1 2 دی دا د y کویفیشنټس دي، دا به ختم کو او دا به ریپلیس کو په څه باندې په 70 او په 95 باندې، او د x دا به د y د لپاره نه چیړو، دا به څه شي 2 1 شو او 70 او 95 شو. اوس به څه وکړي دا به ته ملټیپلای کوي، دا به ته ملټیپلای کوي، نور هغه ډیټرمنټ طریقه را چې څنګه عام منګه کوو. ټیک شو؟ په لاست ټول چپټر کې مو وکړه دا 95 به ته ملټیپلای شي، دا 2 به 1 به ته ملټیپلای شي، په مینس کې به نیگیټیو ساين ولیکي. ټیک دا اوس ګورئ ax determinant is equals to 70 multiply with 2 اول د فارمولې ماینس په ولګوي 95 multiply with 1 70 له چې په 2 کې ضرب ورکو موږ څه به راشي 140 به راشي، او 95 له چې 1 کې ضرب ورکو 95 به راشي، او بایر ماینس ساين دی نو ماینس انټو پلس نه مطلب راشي ماینس 95 به راشي. ټیک شو؟ اوس دا 140 نه چې موږ 95 ماینس کو څه به راشي 45 به راشي. سو ax determinant is equals to 45 رااله. اوس راشي کم ټو د ay determinant کې به څه وکړي چې ay determinant is equals to 2 multiply with 95 بشي، او دا 1 به د 70 ته ملټیپلای کوو، خو ماینس د فارمولې نه ماینس په ولګوي 1 multiply with 70. سو ay determinant دلته به x لیکي ښه ay determinant is equal to 295 زار ینه څه راځي 190 او 1 into 70 نه مطلب راشي 70 خو ماینس انټو پلس نه بیا ماینس نو 70 به راشي. ټیک شو؟ سو ay determinant is equal to 190 نه چې 70 لاړ شي څه به پاتې شي 120 به پاتې شي. ټیک ده؟ اوس په دې کې
د دې لپاره زموږ سره x هم معلوم شو determinant هم معلوم شو د دې لپاره زموږ سره ay معلوم شو determinant خو already معلوم دی ټیک ده موږ به څه چل وکړو put values of a determinant x and a determinant n equation number 3 دی د دې لپاره بس وکړو چې د y value معلومو put values of a y determinant and a determinant n equation 4 equation 4 دا دی ټیک شو اوس چې y دلته ګوره equation دا یوز کوو کنه دلته به شي چې x is equals to د دې x determinant value موږ سره وستله دا 45 به ولیکو ټیک شو بیا د determinant value خو موږ ته معلومه ده هغه کم ده دا 3 ده دلته موږ څه ولیکو 3 به ولیکو و سمپل د y لپاره دلته ګوره د y لپاره دا equation د ay زم سره څه برابر دی دا د 120 برابر دی 120 به ولیکو او determinant زم سره څه برابر دی د 3 برابر دلته موږ څه ولیکو 3 به ولیکو ها اوس 45 چې په 3 ډیوایډ کړي نو x is equal to څه رااله 15 رااله 3 1s are 3 3 15s are 45 ها 3 1s are 3 او 3 40s are څه شو 120 نو y value څه رااله زموږ سره 40 رااله اوس ګورئ دا د زوی عمر دا شو د سن ایج زموږ سره 15 رااله او د پلار دا څومره رااله دلته مو ته ولیکئ چې سو son age is equal to 15 او father age څومره رااله زموږ سره د father age څومره رااله زموږ سره 40 رااله اوس به تاسو دا د x او د y values ولې لکه د پلار د زوی عمر رااله 15 او د پلار عمر رااله څومره 40 ټیک شو اوس دا موږ څنګه چک کوو چې یاره دا کم سټیټمنټ چې دیو موږ له راکړی چې آیا دا صحیح دی که نه دی صحیح لکه تاسو دلته خیال وکړئ 2n2 د x دپاره به دلته 2n2 پلس y دی is equals to 70 دا اولنی اکویشن و او دویم دا دی چې x دی که نه x به as it is په خپل ځای ولیکو پلس 2n2 y دی is equals to 95 ګورې دا اکویشن مې ولیکو بغیر د ویریبلز نه دلته کې دا دی او دا اکویشن مې هم ولیکو بغیر لکه نه مې پکې x ولیکو نه مې پکې y ولیکو په دې کې ورته خیال وکړئ اوس د x عمر مونږ وایي دا رضوي عمر دی رضوي 15 سال دلته مونږ ولیکو 15 د x بځای او د y مطلب سره د پلار عمر دلته مونږ څه ولیکو 40 به ولیکو ټیک شو د y ویلو چې دغه د پلار عمر دی کنه د y بځای مې دلته څه ولګو 40 ولګو اوس پر دویم اکویشن کې خیال وکړئ د x بځای مونږ څه ولګو 15 ولګو دا د زوی عمر دی بیا y په ځای مونږ څه لګو y معلوم کړی مونږ 40 او 2 په خپل ځای دلته اوس مونږ څه ولیکو 40 ولیکو دلته تاسو ګورئ 2 15s are 30 راځي پلس 40 په خپل ځای شو is equals to 70 و 30 او 40 چې جمع کړئ څه راځي 70 ته راځي که نه راځي ټیک شوه دا یو خبره خو صحیح کړل دا اولنی اکویشن خو یې ویریفای کو و دې بل ته ګورئ 15 په خپل ځای as it is ولیکئ ځکه چې څه ملټیپلیکیشن فیکټر ورسره نشته دی او ټوله چې په 40 کې ضرب ورکړئ څه ته راځي 80 is equals to 95 اوس 15 او 80 چې جمع کړئ څه ته راځي 95 ته راځي که نه راځي مطلب دا اکویشن چې دی دا یې ویریفای کو اکویشن نمبر 2 د دې نه معلومیږي دا چې دا کم ایجز و د دې نه دا 15 د زوی عمر دی او 40 د پلار عمر دی مطلب دا زموږ سره رااله ایگزیکټ صحیح رااله ٹھیک شو نو په دې کوېسچن باندې ښه محنت وکړئ بل دا ده چې اوس خو کرنټلی د SLO بیس هم خبرې روانې دي که نه او بل دا چې پکې ویلي دي چې SLO بیس باندې به پیپر راځي نیکسټ نو کانسیپټ کلیر کړئ انشاءالله بیا به ته په یو کوېسچن کې هم مسله نه او بل دا چې پریکټس وکړئ په دې کوېسچن باندې دا ډېر امپارټنټ کوېسچن دی انشاءالله په نیکسټ ویډیوز کې به نیکسټ چیپټر نمبر 2 سٹارټ او د خیره سره